السلام علیکم. وعلیکم السلام. وزیر صاحب څنګه بخیره؟ او خیر. بیت شدی؟ او شدی. دا وای طبیعت دی خراب دی په وطن کې د جلسې کولې مزایرو ته براوتې پر جلسې کې به شریک وي. دلته دی ولی دی طبیعت خراب دی؟ دا اوس وطن دی. ولی؟ زرا غله نه جلسه سوي ده نه مزایره سوي ده نه مړی سوي دی نه جنگ سوي دی نه داتې سکډنټ سوي دی نه بجلی تللې ده نه سوي ګیس تللې دی. دا اوس دا څنګه وطن؟ تن خو زموږ د دی کاکا چې جنګونه دي پینټونه دي پروژه مات د هندوانو والا په خټکیان ایکسپوري خټکیان والا په بادرنګ والا ایکسپوري بس پینټونه جنګونه شروع وي چوک بندي یو بابل سړی په لنګوټه ولي ورسې پر بوړاس بتال وارني چرګان چا راخیستي چا پسونه راخیستي چا ویانه کش کړي نه پر سیول واري نه پر بوړاس بتال واري دلته کس هسپتال مایل نه لري نه هسپتال چیرې دی د سړی نه جوړ کیږي دا اوس څه ژوند دی دا خلک په دې ژوند خوشحاله دي ژوند خو وروره موږ په وطن کې دی چې بالکل هر یک څه برابره دی نو هلته هغه وطن چې دی زه د وطن خاص په دې کوم چې موږ مظاهرې کوو شنې جلسې کوو ډبرې غورځو د خلکو موټران ورماتوو بجلی دی دلته کازم چې پسه خلاص دی خلک پوزا وکړه لازم به راتلی خلک به نه لیدی د شپې به راغلی په شپه کې به پنجرې نیولې به تللی نه وروره موږ بجلی خدای دلته هغه نوی زوم چې راسي برته زله میدان کې ته وروره نه بجلی ځي یو منډ بجلی نه پیدا ما ته په دې خراب دی چې اخر به دا موږ څنګه کوو دا به څنګه داسې جوړ لکه زموږ وطن چې جوړ نو زه په دې وجه طبیعت مې ډېر خراب دی نو ته به دوه راته کوې نو څنګه راغلی دا وطن ته په کوم خدمت باندې راغلی زما خپله دلته تقریبا یو پنځه شپږ بلډینګ دي یو د کوچنی بلډینګ مې نه ډېر وخت کې جوړ کړی دی هغه اوس خرڅوم بل جوړوم نو ولی تاوان یې کړی دی که ګس ګټه دي کړې یا هغه کوچنی دي نو خلک دي چې نور ملکونه غټ جوړوي نه زه مجبور یم زه به هم غټ بلډینګ جوړوم دا خو د خاربازۍ ژوند دی دا رقم خو ژوند نه سبا کېږي بل بلډینګ به جوړوم ملي مې د غوابو شورم جوړ کړی دی او تقریبا یو څه زکات مې راوړ هغه مې د مسکینانو ته تقسیم کړي مسکینان به ډېرې دلته دلته بېخي ډېر مسکینان خو بس نور زکات هم راڅه غواړي چې راوړم آینده لپاره بس زکات بیا بل ځای نه وړم نو بله واره چې راځې له وطنه د دوه درو میاشتو بیا زه راواخه نو دا خلک خو ډېر غریبان دي و دلته یو تقریبا یو لس کاټ نه روپۍ راوړم ته بس بیسي بس بیا نو گزاره په کیږي ولی خو هر بلډینګ کې وروره په زراو انسانانو اوس مسکینان دا په دره کې مزا وره نه دي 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 نه جنگ سره کې مینې چرته باندې نه لپاره دغه کوه زه کور ودان خدای دې آباد کړه الله دې مننه روزه په خیر